دا وسمي مولانا اشرفي واورېدو حیران شوم وسمي مولانا اشرفي واورېدو حیران شوم هیڅ چا سره نه ښایي دروغ په سپینه ږیره هسې وې سپین ږیري دروغ نه وایي شاهده مفتي عبدالرحیم وایي دروغ په سپینه ږیره نظم به شریک کړم د امن د علم او د پوهې د شعور ډیوه په لاس کې د علم او د پوهې د شعور ډیوه په لاس کې د خپلو روایاتو د دستور ډیوه په لاس کې د پته او د پښتو او د غرور ډیوه په لاس کې د امن لاروی لکه منظور ډیوه په لاس کې د خاورې د وطن د خپلواکۍ سندرې وایم د مینې محبت د ورورولۍ سندرې وایم د دار په سر ولاړ د زندګۍ سندرې وایم زه خپل میړني قام ته میړنۍ سندرې وایم د دنګو غرونو شپون یم د غرڅنۍ سندرې وایم زه څومره لیونی یم لیونۍ سندرې وایم پرون درته لګیا وم او نن درته غږېږم تاو کړی مې د سره د کفن درته غږېږم په دومره ډېر مخلوق کې زه یو تن درته غږېږم زه هر وخت په حالاتو د وطن درته غږېږم یتیمانو د سرتورو کیسې وکم زه هر ځای زورور ته د کمزورو کیسې وکم د سپینو په غوږونو کې د تورو کیسې وکم خپل ځان زه رازنې هیر دی او د نورو کیسې وکم که روس دی او که چین دی امریکا ده که پنجاب دی که خان دی که ملک دی که مولا دی که نواب دی دا ټول خپلو کې یو دي د دوی یو حساب کتاب دی هم دوی ضمیر فروش دي شیخ خو دغه دی نواب دی روس دی او که چین دی امریکا ده که پنجاب دی دا ټول خپلو کې یو دي د دوی یو حساب کتاب دی هم دوی ضمیر فروش دي شیخ خو دغه ځای خراب دی را جمع شئ را غونډ شئ یوه بله لار وباسو راځئ د پېښور نه تر کابله لار وباسو دا نورې کیسې پرېږدوئ اوله لار وباسو د چا په لاره نه ځو ځان له خپله لار وباسو د دوی د دغې لارې نه بدله لار وباسو سرونه پکې ږدو خو مکمله لار وباسو خپلې فیصلې کوو شاهده تر څو به په جرګه پسې جرګې کوو شاهده تر څو به غبرګې جنازې کوو شاهده تر څو به احتجاج مظاهرې کوو شاهده تر څو به جلوسونه او جلسې کوو شاهده تر څو به مو دغه مخ کې د سترګو نه راساسي باغي باغي شاهده پښتانه دې نور راباسي سزه داسې څه صنم هم داسې دی څه ځواني ده څه موسم هم داسې دی د توبې د ماتېدو خطر پکې دی دغه کلی دغه چم هم داسې دی څه زه هم یم د ځوانۍ تندې راغستی څه یو ښکلی محترم هم داسې دی څه زه هم یم د ځوانۍ تندې راغستی څه یو ښکلی محترم هم داسې دی بې له تا یې هېڅ علاج چا سره نشته د شاهد په زړه کې غم هم داسې دی